دا سپیشلی خدای پرنامه زموږ د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن جمعه د دیارلس اوه نیم هجري لمریز کال د زمري د میاشتې دولسمه چې د 2013 میلادي کال د اګست میاشتې له درېیمې نېټې سره سمون خوري. په اثر کې هم د مهمو خبرونو غټ ټکي. د پکتیا مرکز ګردیز کې په لمونځ کوونکو مرګونې بریدونه غبرګو ځانمرګو برید کوونکو نن د جمعې د لمانځه پر مهال لسګونه کسانو ته مرګ ژوبله واړوله. له افغانستان سره د قطر هیواد د لوړ پوړي هیات لیدنه. د قطر د بهرنیو چارو وزارت وایي چې لوړ پوړي هیات یې د افغان سولې په تړاو له ولسمشر غني سره لیدلی دی. خیلی گام های موثر است که در این بخش برداشته میشه. تحولات کلان پیش روی است انشاءالله. دا ولسی جرگی تاکنو تا دا نماندانو لنملرن دا پینزویش کسانو لری کدل. دا دغو کسانو نمونه دا غیر مسئول وصلوارو کسانو در لودو لعمل دا نماندانو للیست نا استل شویده. طبعا کسایی که حذف میشه و کسایی که در لیست میمونه هر دویش همزمان اعلام خواهد شد. پا جنسیتی توپیر دا لوڑ ازدکر وزارت تورنی دل داب دا سال که دا چروان کال بشپش سرنجونی تا پا پهانتونونو که لحلکانو بیل طولگی جوڑ شید. او دا زمبابوی په ټاکنو کې د ایمرسن مننګاګوا بریا. مننګاګوا وکړای شوای د زمبابوی ولسمشریزې ټاکنې وګټي. اوس هم پوره خبرونه زه فریدالله محمدی یم. د پکتیا په مرکز ګردیز ښار کې د دوه ځانمرګو بریدونو په پایله کې دیرش تنه وژل شوي او یو اتیا تنه ژوبل دي. د کورنیو چارو وزارت مرستیال وایند نصرت رحیمي وایي چې د شلو ټپیانو حالات نازک دي. ورته مهال د پکتیا امنیه قمانداني وایي چې چاودنې د جمعې د لمانځه پر مهال د خواجه حسین سیمې په جماعت شوي دي. د پیک شاهدان وایي چې غبرګو ځانمرګو برید کوونکو ځانونو ته د جمعې د لمانځه پر مهال چاودنه ورکړه. نن غرمه تقریبا دیوی بجی په شاوخوا کې د پکتیا په مرکز ګردیز کې د خواجه سنی په سیمه کې دلته یو جامع جماعت دی چې د جمعې لمونځ ادا کېده. دوه ځانمرګي بریدګر په همدغه دروازه باندې راننوځي. هغه نه وروسته دوی هڅه کوي تر څو د مسجد دننه راننوځي. کله چې دوی مسجد ته نږدې کېږي دلته په لمونځ کوونکو باندې لاسي بمونه اچوي. هغه نه وروسته د دوی سره وسلې هم شته دي، د وسلو او یا هم د کلاشینکوف ډزې کوي په لمونځ کوونکو باندې. ویل کېږي چې دلته د لمونځ کوونکو تعداد ډېر زیات و. اوسه پورې دا کره شمېره نه ده معلومه چې آیا په دغه برید کې څومره خلکو ته تلفات اوښتی. نمینجا نماز بود، انفجارات شد، دو نفر خود انفجار کرد. چرا خان دولت است؟ اگه دولت باشه کفان شود. چیش کنیم این دولت هست؟ خاک دسترش بود. هیچ کار نداریم این تزیم. یالت است چی بدن میخوره؟ نه امبولانسی درک داره، نه دیگه درک داره، هیچ چیز درک نداره. حاجت تلاشی نکن، ما خود ما برو شدیم. خود ما تلاشی کردیم، خود ما سعی کردیم. ارگان دولتی داره به صدق سال بود یکشان پیش نامده. هغه مونځ کوونکي چې په دې جومات کې مونځ کوو د هغوی څادرونه پاتې دي، اما دوی اوسه پورې نامعلوم دي. دلته موږ ګورو چې د مونځ کوونکو تسپې هم پرتې دي په ځمکه باندې. همداسې ورته موږ ګورو چې هغه مونځ کوونکي چې دلته یې مونځ کولو د هغوی لونګۍ هم دلته وینو، څادرونه دي. دا هغه ځای دی چې د مسجد د ملا لپاره ځانګړی ځای دی او هغه هم په دغه برید کې چې دی په وینو باندې لړلی دی. شاوخوا موږ فضا وینو چې په دیوالونو کې موږ د ځانمرګو بریدګرو او همداسې د دې برید د قربانیانو وینې چې دي هغه موږ د جومات شاوخوا په دیوالونو باندې وینو. وضعیت ډېر وحشتناک دی، اما دا چې وګورو چې حکومت په دې برید د څېړلو په اړه باندې او یا هم هغه ادارې چې باید
د دې برید په تړاو دوی معلومات درلودای او یا هم د سیمو خلکو ته معلومات ورکړی وای ولی معلومات نه دی ورکړي. ګردیز د ښار د آل تشیع د ورونو مسجد په نخر کړو او موږ متدین وطنوالو په وینو کې ولمول او وروستي تلفات راپور دا و چې موږ د شل نفرو په حدود کې شهیدان درلودل او د دیر شیل لا تلویک نفر پر زخمیان شبخانو ته انتقال واشی توکمن دی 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 زنانه ولا دی دی خزینه ولا جامعه نه استفاده واخستل او الته داخل سو اول هغه مافزن په دزو وشتل او بیا په مسجد کې دنینی ځان چودنه وکول دی ځان مرګ بریدګر همدغه ځای ته ځان را نسوی او د منسکونکو په مینس کې خپل ځانونو ته انفجار ورکوي او هغه نو وسه زیاته مرجوب لره مخته کیږي. تاسو دلته ګورئ چې د ځان وژونکو بریدګر کوم سرونه چې دي کومې پښې چې دي هغه موږ دلته وینو دلته پراته دي. د سیمې خلک د حکومت څخه زیات ګیله من دي او د حکومت څخه غواړي چې باید دوی په وخت باندې رارسېدلي وای دوی ته امبولانس رارسېدلی وای. بله دا چې د سیمې د دې سیمې خلک وایي تر اوسه پورې هیڅ کوم استخباراتي ادارې او یا هم ملي امنیت د دوی لپاره کوم خبر نه ورکړی چې په دغه لکه دا مسجد چې دی هغه د ګواښ لاندې دی او یا هم داسې یو برید کیدونکی دی. خلک د حکومت څخه غواړي چې د دغې کومه حادثه چې شوې ده د دوی باید په سمه توګه څېړنه وشي چې په دې کې ککړ څوک دي او دا د چا ستونزه او مشکل و آیا امنیتي ارګانونه په دې ولې ونه توانېدل تر څو دغه د ځانمرګو بریدګرو مخه ونیسي. دا امریکا متحده ایالاتونو له پاکستان سره د حقانی شبکې او لشکر طیبه پر وړاندې د اقدام نه کول له امله خپلې مرستې ټیټې کچې ته رسولې. د امریکا کانګریس د دې هیواد د ساتنې لایحه چې $1.6 میلیونه کیږي تصویب کړه. په دغې تصویب شوې لایحه کې پاکستان ته $150 میلیون په پام کې نیول شوې. دا په داس حال کې ده چې له 2001 میلادي کال نه وروسته د اسلام آباد سره د واشنگټن مرستې له $150 میلیون نه تر $1 میلیارد رسېدلې. د امریکا متحده ایالتونه وایي چې د مالی فشار په راوړلو سره غواړي پاکستان د حقانی شبکې او لشکرې طیبه پر وړاندې عملي اقدام ته مجبور کړي. قطر د افغان سوري له بهیره د مرستې ډاډ ورکوي. د قطر د بهرنیو چارو وزارت مني چې د دې هیواد د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي له ولسمشر غني سره د افغان سوري د بهیر په اړه خبرې اترې کړې. که څه هم چې د قطر د بهرنیو چارو وزارت وایي دغه لیدنه د چهارشنبې په ورځ ترسره شوې خو ولسمشري ایماني په دې اړه له خبرو کولو ډډه کوي. په کابل کې د قطر استازي د قطر د بهرنیو چارو وزارت د وی خبر پانه په خبرولو سره وایي د دې هیواد ځانګړي استازي کابل کې له ولسمشر غني سره د دواړو خیزو مسایلو ترڅنګ په افغانستان کې سولې او ټیکاو ته د رسیدو پر سرنګوالي خبرې کړي دي. د غراز ولسمشري مانی د روښانتیا له کابله د غلیدنه نه تاییدوي خو د سولې عالي شورا په افغانستان کې د سولې او ټیکاو په موخه له هر راز هڅو هرکلی کوي. اگر کشور قطر باشه یا دولت شاهی عربستان سعودی باشه یا امارات متحده عربی باشه یا هر آن کشور دیگه منطقه و به خصوص کشورهای اسلامی باشه خیلی گامای موثر است که در این بخش برداشته میشه تحولات کلان پیشروی است ان شاء الله. قطر د طالبانو د سیاسي دفتر کوربه هم دی. په همدې حال کې امریکایي ورسپانې ډیلی بیس راپور ورکړی چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیالی الیس ویلز یو 12 ورځې مخکې په قطر کې د طالبانو له استازو سره لیده کاته کړي دي او د نورو خبرو اترو شونتیا هم شته ده. په دې هیواد کې د سولې ته د نږدې کېدو په موخه د هر ګام هرکلی کوو. موږ د افغانستان او افغانانو په مالکیت سوله غواړو ځکه دا ستاسو هیواد ده او ستاسو راتلونکي جوړوي او افغانان باید د خپل راتلونکي په هکله پوه شي. د غراز ډیلی بیس ورځپاڼې په حواله طالبانو ویلي طالبان او امریکایان په دې باور دي چې د جګړې له لارې هیڅ لوری افغانستان کې نشي بریالی کېدی. د افغانستان دپاره اسلامي ممالک او خصوصا زموږ ګاونډي هیوادونه خصوصا امارات سعودي دا صحیح ګامونه پورته کړي او په سر کې امریکا زه متیقن یم چې افغانستان کې صلح راځي. یقینا که نمایندګي طالبا در قطر وجود داره. روابط بین قطر و بین طالبا در حالت خوبی قرار داره
و میتونن با استفاده از نمایندگی که اونجا دارن میانجیگری قطر هم با دولت افغانستان موثرتر واقع شو. دیاده ولوار ده چه الیس ویلز ده امریکا پاس از ولی د سولې د خبرو د پرمخ بیولو اصلي مسؤوله ګڼل کیږي او تیر میاشتې دوه ځله له کابله لیدنه کړې ده. د امریکایي چارواکو په وینا هغې همداراز د پخواني ولسمشر حامد کرزي او ګلبدین حکمتیار په ګډون له څلوېښتو افغان چارواکو او سیاسي شخصیتونو او له طالبانو سره د سولې د خبرو د څرنګوالي په موخه لیدلي دي. دا ولسي جرګې ټاکنو ته د نوماندانو له نوملړ نه د 15 کسانو نومونه لیرې شوي. د وسلوالو ډلو سره د اړیکو لرونکو نماندانو د شکایتونو ارزونې ځانګړي کمیسون رئیس وایي کارونه یې تېره شپه پای ته ورسول. عبدالعزیز آریایی وایي دغه کسان یې د نامسولو وسلوالو کسانو د درلودو له امله له لیست نه ایستلي دي. نوموړي وایي چې له دغو کسانو د نمونو خپرول د ټاکنو خپلواک کمیسون پورې اړه لري. د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون رئیس وایي چې د شکایتونو د څېړلو ځانګړي کمیسیون ته د نامسؤولو وسلوالو پر لرلو د تورونو احتمالي نوماندانو پر وړاندې 230 شکایتونه رسېدلي وو چې له دې منځه 2 شکایتونه د یوه کس په تړاو وو او بالاخره د 132 احتمالي نوماندانو په تړاو 132 شکایتونه وڅېړل شول او په پای کې د 15 تنو نومونه د ولسي جرګې د احتمالي نوماندانو له نوملړه وایستل شول. حدود 37 نفر اختار گرفتن، کسانی که اخطار گرفتن اسناد و مدارک الهام بخش و مبین ای بود که به نحو در رهبری یا در عضویت گروه مسئله غیر مسئول هستند یا غیر قانونی هستند، اما اسناد کافی برای حذفشان نبود، بنان برشان مهلت داده شده است، در لیست می باشند، اما هر زمانی که اسناد و شواهد کافی در اختیار کمیسیون قرار بگیره میتونه که کمیسیون اینا را حذف بکنه. ښاغلی آریایی وایي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له لورې د دغه نوملړ له خپرېدو وروسته هغه کسان چې نومونه لرې کړی شوي او یا خبرداری ورکړل شوی او یا هم لارښوونه ورته شوې ده د سینه غوښتنې لپاره دوه ورځې وخت لري. خو د ټاکنو د روڼتیا بنسټ د دغه ځانګړي کمیسیون پر کار په نیوکې سره وایي چې باید د ډېرو هغو کسانو نومونه د احتمالي نوماندانو له نوملړه ایستلي وای چې ناقانونه فعالیتونه لري. نیاز هست که حداقل نیمه از کسایی که در ولسی جرگه افغانستان در دوره 16 هم عضویت داشتن اینا باید در دوره 17 هم را نیابند. آخواد تاکن و خپلواک کمیسیون وایی چه دو کسانو د نمونو پا رسیدو سر به لازند پر تحقه خبر کرید. طبعا کسایی که حذف میشه و کسایی که در لیست میمونه هر دویش همزمان اعلام خواهد شد. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د شمیرو له مخې شاوخوا 2500 تنو د ولسي جرګې د ټاکنو لپاره خپل نومونه لیکلي دي. د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون د چارواکو په وینا تر اوسه په ټول هیواد کې له نامسؤولو وسوالو سره له تړاو درلو پرته د احتمالي نوماندانو په اړه 690 نور شکایتونه هم دغه کمیسیون ته رسېدلي دي. په پکتیا ولایت کې ټاکنیز سټیکرونه ورک شوي دي. هغه سندونه چې تلونیوس ته رسېدلي ښیي چې د پکتیا ولایت د ټاکنو خپلواک کمیسیون په دوه جلا جلا مکتبونو کې له امنیتي ادارو غوښتي چې له دریو ټاکنیزو مرکزونو نه د ورکو شویو سټیکرونو په اړه وضاحت ورکړي. د پکتیا ټاکنیزو خپلواک کمیسیون هم دا سندونه تاییدوي. اخوا په پکتیا کې د ټاکنو د څار بنسټونه وایي چې تر دې نور زیات سټیکرونه هم له پکتیا ولایته ورک شوي دي. تلو نیوز د پکتیا د ټاکنو خپلواک کمیسیون څخه داسې اسناد ترلاسه کړي چې د دې ولایت امنیتي ارګانونو ته لیکل شوي چې د 2.5 میاشتې وړاندې د مرکز ګردیز د بابا صادق لیسی او د احمد خیلو ولسوالۍ سلیمان خیلو جومات د نرانو او ښځینو محلونو څخه د سټیکرو کتابونه ورک شوي دي. په مرکز ګردیز او احمد خیلو ولسوالۍ کې یو څه سټیکر ورکې شوي. خوشبختانه هغه وخت کې د پخوند رسې په وخت کې په خپل وخت باندې اجرات شوي دي او مربوطه موضوع له امنیتي ارګانو سره شریکه سوې تر څو پورې په اړه باندې اجرات وکړي. په همدې حال کې د پکتیا د امنیي قومندانۍ قومندان وایي په دغه ولایت کې د ټاکنو سټیکرو کتابونه ورک شوي خو د بیرته پیدا کولو لپاره امنیتي مسؤلینو هڅې پیل کړي دي. د بررسي ټیمونه صحیح ته تللي او کشفي ارګانونه په هغې باندې کار کوي. هر وقت چې نتیجه معلومه شوه انشاءالله تاسو سره بشریم. فکر میکنم همی رقابت های منطقوی کاندیدا هست که به بعضی مسائل که میخواهند انتخابات ها صدمه بزنن و یا انتخابات هم ولایت زیر سوال ببرن همین مسائل مطرح میشه، ولی ما باز هم همی هر مسئله که رخ میده رسما ما مطلع میشیم، ما آیت توظیف میکنیم به خاطر شفافیت ای لازمی است، مهم است بر ما.
په ورته وخت کې په پکتیا کې د ټاکنو د څار بنسټونه اوسیدونکي ادا کوي چې په دغه ولایت کې د ټاکنو د سټیکرو کتابونه د ورکیدو تعداد زیات دی. د فیفا معلومات کې دقیقا کوم اسناد ټولو ته رسیدلې دغه تقریبا د 3000 شپږ سوه سټیکر راځي، ولې دې ته ورته هم نورې موضوعانې چې هغه یولس کتابونه چې شپږ سوه سټیکر یې کېدې د هغه هم سرنوشت معلوم نه شو. دوی وایي چې دا ورک شوي، دوی مرموزه خبر کوي دا چا ورک کړي دي، چېرته ورک شوي وو، دفتر مات شوی وو، کسانو باندې کوم برید شوی وو. د پکتیا د ټاکنو کمیسون ولایتي دفتر وایي دغه کار د دې ادارې د پخواني رئیس په وخت کې شوی دی. د لوړو زده کړو وزارت وایي چې روان کال به له هلکانو بیل په پوهنتونونو کې د شپږ زره نجونو لپاره ټولګي جوړ شي. د دغه وزارت وایاند وایي چې سږ کال یې د کانکور په ازموینه کې هغه څانګې نجونو ته ځانګړې کړې چې هلکان پکې د ګډون حق نه لري. ورته مهال یو شمېر زده کړالیان او د ولسي جرګې غړي د لوړو زده کړو وزارت دغه پریکړه د نجونو او هلکانو ترمنځ جنسیتي توپیر ته لمن وهل بولي. د لوړو زده کړو وزارت وایي د هیواد په بیلابیلو پوهنتونونو کې د شپږ زره نجونو لپاره په 1200 څانګو کې جلا او اختصاصي ټولګي جوړوي او هلکان پکې ګډون نشي کولای. د لوړو زده کړو وزارت ویان د دې کار لامل په پوهنتونونو کې د نجونو کمښت بولي. د بچه ها درس خواندن نمیتونن، البته د صنف های جداگانه است، چون اینا صنف جداگانه است، ممکنه د همی رشته ها هم بچه ها هم باشد، صنف های مختلط هم باشد، ولی اونا صنف جداگانه داره. د صنف های جداگانه مخصوص اونا است، اونجا فقط اونا است میتونه، ولی صنف های جداگانه برای بچه ها هم است. خویش میرنجونی د لوړو زده کړو وزارت دغه پریکړه د هیواد په پوهنتونونو کې د علمي ادارو اصول خلاف او د جنسیتي تبعیض پیل ګڼي. اگر صنفای دخترا و پسرا با هم یک جا باشه، به نظرم نتیجهش بهتر است. هر قدر که وزارت تحصیلات عالی مددها را ایجاد کنه، حساسیت ها به همون اندازه زیاد میشه. به جایی که تحصیلات عالی این تصمیم داشته باشه، باید کیفیت درسی را بالا ببره. به جایی که مسائل جنسیتی را دامن بزنن، سر مسائل علمی، فرهنگی و تصحیح نصابی که در پوهنتون های ما هست کار بشه، خیلی موثرتر خواهد. د لوړو زده کړو وزارت په وینا دغه جلا اختصاصي ټولګي به د ټولنیزو او ساینسي علومو، انجینري، حقوقو او ژورنالیزم په څانګو کې جوړ شي. دوی زیاتوي د هیواد په ټولو پوهنتونونو کې دا مهال 1400 کې نجونې زده کړې کوي او سږ کال 1500 نجونو د کانکور په ازموینه کې ګډون کړی دی. نور خبرونه هم لرو، خو تر لنډې دمې وروسته. د خبرونو دوام. افغان کمانډو ځواکونو د هلمند په کجکي ولسوالۍ کې د وسلوالو طالبانو له زندانه یو شپېته تنه زندانیان راخوشي کړي دي. د کمانډو ځواکونو قمندان وایي د وسلوالو طالبانو له زندان څخه د زندانیانو د راخوشي کېدو عملیات تېره شپه د کجکي ولسوالۍ په دې بابا سیمه کې ترسره کړل او پر مهال د زندان څلور ساتونکي هم وژلي. په تیرو څو میاشتو کې د ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې په هلمند ولایت کې کابو 400 زندانیان د طالبانو له زندانونو څخه راخوشي شوي دي. عبدالله حمیم له هلمنده راپور راکوي. افغان کمانډو ځواکونو تیره شپه د هلمند ولایت په شمال کې په کجکي ولسوالۍ کې د وسلو طالبانو پر زندانونو باندې ځانګړي عملیات ترسره کړل چې په پایله کې د یادې ولسوالۍ په ده بابا سیمه کې له یوه زندان څخه 1600 زندانیان راخوشي کړل. ما تعداد 61 نفر زندانی ها را آزاد ساختیم، 2 نفر دشمن هم دست ها از بین بردیم، 7 نفر مشکوک با خود در کندک انتقال دادیم. ظلمی که بالای زندانی ها طالبا کردین اصلا قابل باور نیست، نه انسانی هست. در اسلام در هیچ جای گنجایش شن نداره که بالای طفلای 12 ساله، 13 ساله، 14 ساله را بندی کردین و با هر ظلمی را که بالایشون روا دیدین اجرا کردین. ظلم دیدی بابا و کلیکی خاص و قواتونو لخوا یو شپیته کسان در دو زندانونو نه آزاد شو او دوی طول انتقال شوی دی شورا ته چه دوی پسل درملن نموز بیت خپل کلیته هسته. بلخوا هغه زندانیان چې تیره شپه د کمانډو ځواکونو په ځانګړو عملیاتو کې د وسلوالو طالبانو له زندان څخه راخوشي سوي دي وایي په زندانونو کې ماشومان او سپین ږیرې هم ساتل کېده. موږ سره دغسې ظلم کېږي چې نیش مو وهه
بر ایلان که بیالای گیر کلو رای بستلو دو بیا دری میاشه بندیان کلو آره روزانه بلا روزا بیا و بلو داغ دلس کال دون سکال ده چی گیر کرده ده بر ایلان که بندی رویستلی ده درواغ و در کوریان در ویب ستلی دی بیا روزانه بلا روزا و های ایوان میاش کیرشی بندی ده داغ خوارکای چی ده هر روزا و های یونیم میاش کیرشی بندی ده مش داغ دی چی داغ زیلم زمش تر شروع ده دری میاشتی سرایم زمش تر بندی ده چی پا ماباز که ناس ده پا روپو بند پر دیرش داره روپو بندی ده نیل ری ده داسی خلق زمش تر استا چی ده تالیبان سر چپیان سوی ده یای پشا پریده یای ناس ما تا خدای سل جری بمزا کرا کرده لش جری بای وایو تور کرده لش جری بای وابل تور کرده لش جری بای وابل تور کرده په تیرو څو میاشتو کې له هلمند ولایت څخه د کمانډو ځواکونو په ځانګړو عملیاتو کې کابو 400 زندانیان د وسلوالو طالبانو له زندانونو څخه راخوشي سوي دي چې د ملکي وګړو تر څنګ یوه برخه یې امنیتي ځواکونه هم پکښې شامل وه. د پلازمینې کابل یو شمېر اوسېدونکي پولیس او نور امنیتي ځواکونه د ترهګریزو جنایي پیښو په مخنیوي کې ناکام بولي. دوی د کابل له امنی سیمې د دریو بهرنیو وګړو تښتول او بیا یې وژل دا مسئول چارواکو لپاره د شرم وړ بولي. اخو امنیتي مسئولین د تیر په څیر بیا هم ژمنه کوي چې د پلازمینې د امنیت د خوندیتوب لپاره به خپلې هڅې ګړندۍ کړي. کابل په دې وروستیو کې د ترهګریزو پیښو تر څنګ د یو شمېر جنایي جرمونو شاهد هم دی. د کابل په ډیسپیچری سیمه کې د پنجشنبې په ورځ درې بهرنیان له تښتول کېدو وروسته وژل شوي دي. کوچه 567 به چندین فرد به چندین اشخاص گرفتن همو ته اختطاف کردن همو ته پیسې جانه گرفتن. قسمت پولیس ها آمدن و او را گیر کردن نتانستن. کرولا موفق شد که در کوچه ششم که بغل امنیت ملی ریاست امنیت سیجا از پالوی از او بسیار براحتی امی کرولا چی شد فرار کرد. د کابل یو شمېر اوسېدونکي د جنایي جرمونو له زیاتوالي سر ټکوي. دغه موچی سلطان علي خیرخوا نومېږي. دی وایي په ښار کې ناامنۍ د نوموړي پر کاروبار هم بد اغېزه کړې ده. امنیت مردمه که درست بگیره آدم روبایی نباشه چور و چپاول و ایگپا نباشه مردم در کار روزگار خود رونق میندازه. د کابل پولیس وی د نامسوله وسلوالو ډلو فعالیتونه او د تجهیزاتو کمښت هغه دوه اصلي لاملونه دي چې پولیس د جرمونو په کابو کولو کې پاتې راغلي دي. افراد محافظینی که با کیافه عجیب و غریب، با لباس های عجیب و غریب، حتی یک دو میل سلاحشان اگر جواز داره دو میل سلاحشان جواز نداره در شهر گشت گذار میکنه. اگر پلیس با اونها مواجهشان طبعا ایره شما متقن باشین که دستگیر میکنه. اگر نشه هیچ شکی در وجود نداره که اونها هم مرتکب جرم شوند. بل پلو ته په کابل کې د نورو امنیتي ګواښونو تر څنګ د یو شمېر مقناطیسي ماینونو چاودنې هم د دغه ښار اوسیدونکي له ګواښ سره مخامخ کړي دي. پرون شپه د کابل دریمې امنیتي حوزې ته نږدې په پل سرخ سیمه کې یو مقناطیسي ماین وچاودید. راپورونه وایي دغه چاودنې تلفات نه لرل. نور خبرونه هم لرو خو تر دمې وروسته. د خبرونو دوام. په افغانستان کې د ناټو ملکی سفیر وایي افغانان راتلونکي اوربند ته پته مدی. د ناټو ملکی سفیر چې په دوه ورځني سفر پکتیا ته تللی د قومي مشرانو او ځوانانو سره یې لیدلی دی او د راتلونکي اوربند په تړاو یې ورسره خبرې کړې. وایي ناټو هیوادونه د افغانستان له ګاونډیانو سره د خبرو اترو پر حال کې دي تر څو د افغانستان په سوله کې برخه واخلي. په ورته وخت کې د پکتیا ملکي او نظامي مسؤلین وایي چې دیر جربه په هیواد کې سوله راشي. عبدالحق عمری له پکتیا نه راپور کوي. د افغانستان لپاره د ناټو ملکی سفیر په دوه ورځني سفر د پکتیا مرکز ګردیز ته راغلی. ګارنیلز مرمین وایي په دغه سفر کې د پکتیا قومي مشرانو او حکومتي چارواکو سره یې لیدلی دي. دی زیاتوي افغانان د راتلونکي اوربند ته لیواله دي او افغانان دې د جګړې د دواړو خواو فشار راوړي تر څو اوربند او سولې ته غاړه کېږدي. اوربند مسله د افغانانو پورې تړاو لري. زما د ورځني سفر دغه ولایت ته چې قومي مشرانو او ځوانانو سره ولیدل په دې پوه شوم چې افغانان اوربند او سولې ته تږي دي. باید دوی د دواړو اړخونو څخه وغواړي چې اوربند ته غاړه کېږدي.
د ناتو ملکی سفیر وای ناتو غړي هیوادونه د افغانستان ګوندی هیوادونو سره په خبرو بوختي ترڅو په افغانستان کې مثبت رول ادا کړي. مونږ او ناتو غړي هیوادونه د افغانستان ګوندیو سره په خبرو بوختي ترڅو په افغانستان کې سازنده رول ادا کړي. افغانستان کې د سولې راتلل د ټولو په ګټه دی. په ورته وخت کې د پکتیا ملکی او نظامی چارواکي وایي طالبان نور د جګړې توانایي نه لري او په دې پوه شوي چې د افغان نظامیانو پر وړاندې جګړه ناروا ده. دوی تمه لري چې ډېر ژر به په هیواد کې سوله راشي. نور په هغه انګیزه باندې په هغه شدت باندې د جګړې توانایي په دوی کې نه ده پاته، ځکه دوی سلا نه لري، دوی پیسې نه لري، دوی امکانات نه لري، دوی هېڅ شی نور نه لري. یوازې هغه د دوی له احساساتو ناوړه غلطه او ناروا ګټه اخیستل شوې وه. په ډېر شدت سره زموږ ولسمشر د سولې د راوستو په خاطر باندې په کورنیو او بهرنیو ساتو باندې په شدت کار کوي ترڅو په ګران وطن افغانستان کې سوله تبین شي. انشاءالله د فاکلا څخه دا امید لرم چې ډېر ژر په ګران وطن افغانستان کې سوله تبین شي. د یادونې وړ ده د ناتو ملکی سفیر وایي ناتو به 2023 کال تر پایه به د افغان امنیتي ځواکونو مالی ملاتړ وکړي. یو کس یوه زورواکي کورنۍ په دایکندي ولایت کې د خپلې 14 کلنې خورجې په وژلو تورنوي. دغه کس وایي چې دغه زورواکي کورنۍ کابو 20 کاله وړاندې د ځمکې پر سر د شخړې له امله یې پلار وروژلی او اوس یوه اونۍ وړاندې یې خورزه هم وژلې ده. نوموړی وایي هر کله چې په دایکندي ولایت کې عدلي او قضایي مرکزونو ته شکایت کړی ژغ یې چا نه دی اورېدلی. د وژل شویو کسانو خپلوان اوس د عدالت غوښتنې لپاره کابل ته راغلی دی. د 14 کلنې کوبرا خپلوان ادعا لري چې د غنجلی تیرونې د دایکندي ولایت د سنگ تخت او بندر ولسوالۍ په قلدستک سیمه کې د یوه ځایي زورواک د کورنۍ غړي له لوري وژل شوې ده. د کوبرا ماما ادعا لري چې د کوبرا پلار شاوخوا 20 کاله مخکې هم د دې کورنۍ له لوري وژل شوی دی او کله چې دوی د عدالت غوښتنې په موخه د دایکندي ولایت عدلي او قضایي ارګانونو ته مراجعه کړې نو د یادې کورنۍ له لوري ګواښل شوي دي. تقریبا دو ماه پیش همی برادر می قاتل روش بودن سر خانه می پدر کبرا مادر کبرا را لد و کوب کردن. اینا رفتن شکایت کردن در ولسوالی ولایت. اینا دوباره این رفت همیده کبرا را به قتل رسند. نمیزی خود شما رفتن چرا شکایت کردن همیده از دیس ما. د کوبرا خپلوان وایي د کوبرا کورنۍ د دایکندي د سنگ تخت او بندر ولسوالۍ په قلدستک کلي کې ژوند کوي او کله چې هغوی د کوبرا د وژنې په اړه عدلي او قضایي ارګانونو ته مراجعه وکړه نو اوس له ګواښونو سره مخ ده. 3-4 فامیل ما که در قریه زندگی میکنه و باید اینیا را امنیت گرفته شه و زندگی اینجا بسیار در خطر است تهدید میکنه. د کوبرا د کاکا ښځه وایي تر دې دمه د کوبرا د وژنې اصلي عاملین نه دي نیول شوي. بلپلاو د دایکندي والی بیا وایي د کوبرا د وژنې په تړاوي تر اوسه د یوې ښځې په ګډون 3 کسه نیولې دي چې ترې پوښتنې روانې دي او څېړنې یې نه دي بشپړې شوې. رسپان اول خفه کده کې جای برودګي شي هسته بعد از اون چادر شي بسته کنده سر درخت چی آویزان کده مگه دو تیلف هم از خانواده قاتلا بوده که کی بوده نبوده مگه پای شری یک رئیسو میزده ده یک شری اوسو میزده بوده این قدر بیرحم هیچ کس نبوده بود قریه این در تکی خانه دیگه بوده. د هیواد اوسیدونکو په دې باور دي که دې ته ورته دوسیې په سمه توګه ونه څېړل شي نو پر عدلي او قضایي ارګانونو به د خلکو باور نور هم زیانمن شي. اوس هم لنډه دمه لرو. خر اخلاص په شمال کې د داعش ډلې پخوانی مسؤول وایي چې د سولې عالي شورا او ملي امنیت سره له یوې میاشتې خبرو اترو وروسته له امنیتي ځواکونو سره یو ځای شوي. نوموړی وایي چې حکومت ورسره ژمنه کړې چې امنیت به یې ساتي او د دولتي ځواکونو په لیکو کې به ورته دندې ورکوي. خو د جوزجان والی وایي چې دغه داعشان له یوې خونړۍ جګړې وروسته دولت ته تسلیم شوي. ورته مهال د جوزجان ولایت یو شمېر اوسېدونکي وایي چې دغه داعشان د طالبانو د فشار له امله حکومت ته تسلیم شوي دي.
په جوزجان کې د داعش پوځي مسول قاری حکمت الله 15 میاشتې وړاندې د دغه ولایت په درزاب ولسوالۍ کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي بریدونو کې ووژل شو او حبیب الرحمن د نوموړي د ځایناستې په توګه وټاکل شو. حبیب الرحمن او یو شمېر ملګري له طالبانو سره له یوې خونړۍ نښتې وروسته دولت ته تسلیم شوي دي. بمرۍ رئیس صاحب امنیت هم صحبه شد، بمرۍ مولوی صاحب سالک زاده هم، اونا هم تضمین کردن. گفتم ما گفتم در جنگ کشته می شود، اینجا خوانه در وقتی که طرف مقابل باشه هر مشکلاتی با وجود میاد، مشکلات هایی هست. ما گفتم اگر این قضیه ها دنبال شود و بالاخره او کشته شود و دیگه شود و این قاینده ای تو اونا گفتن که نه خیر، فقط شما که به پروسه سول پیوست می شوین، گذشته را صلوات، آینده را یهتاد، دیگه از این بعد که شما با پروسه سول پیوست می شوین دیگه بالای مشکلات های سابق خط کشیده می شود. برداشتی که دمی انقلاب و تحولات بودیم، طالب از روس حمایه میشه، از ایران حمایه میشه، خود بنیانگذاریش که آیسایی کرده بود در دامن از او پرورش پیدا کرده. که څه هم اوس په جوزجان کې د داعش دوه مهم غړي او 250 جنګیالي دولت ته تسلیم شوي، خو د دغه ولایت درزاب ولسوالۍ لا هم له امنیتي ګواښونو سره مخامخ ده. تسلیم شدن از جا و حتما تاثیر خود به امنیت تاثیرگذار است و در ولسوالی های درزاب قشتیپه شما در جیران است. از 3 سال به این سو رای مواصلاتیشان مسدود بود. حال اگر انشاءالله خواسته باشیم بزودتر این پرسط مسیر را برای ترافیک باز میکنیم. د جوزجان یو شمېر اوسیدونکي د داعش تسلیم شوي غړي په جنګي جرایمو کې پر لاس لرلو تورنوي. هر کس که در گذشته جرم کرده مفتنی مت از هر کس دیگه است، هیچ کس مستثنا از قانون نیست. قانون برایشان فیصله میکنه و ما سارموالی های نظامی داریم، محکمه نظامی داریم و محکمه ملکی داریم. در ازی در برابر هر ادعا مطابق قانون برخورد میشه. در راپورونو له مخې د جوزجان در درزاب ولسوالۍ د طالبانو د پراخو فعالیتونو له کبله له امنیتي ګواښونو سره مخامخ ده. یو کس چې له بغلان ولایت نه کابل ته راغلی وایي چې غیر مسؤوله وسلوالو کسانو د دې ولایت په خوست ولسوالۍ کې تښتولی و او اوس یې د دې کسانو له ویرې دغه ولایت ته نشي تللی. دا په داسې حال کې ده چې د کورنیو چارو وزارت هم په بغلان ولایت کې د غیر مسؤوله وسلوالو کسانو شتون تاییدوي. د بغلان یو اوسیدونکی عبدالحفیظ کابل ته د عدالت غوښتنې په پار راغلی دی. نوموړی ادعا کوي چې په خوست ولسوالۍ کې د یو شمېر زورواکو له لورې تښتول شوی و. نوموړي په دې رابطه د بغلان ځینو دولتي ادارو ته شکایت کړی و. عبدالحفیظ د خپلو شکایتونو سندونه هم لري. ما عارض شیدیم به حکومت کې 6 ماه میشه کې حکومت هیچ کاری نتوانسته که اینا را بگیره به چنگ قانون بسپاره. د بغلان دغه اوسیدونکی وایي په خوست ولسوالۍ کې خپل ټول شته پریښي او له خپلې مینې تښتېدلی دی. خواهان ما همیز که ما فقط کا میخریم برای ما امنیت بیاره. ما امنیت داشتیم، ساختار داریم، سازش داریم، زندگی داریم. اگر ما امنیت نداشتیم هیچ چیزی برای ما باقی نمانده. بلخوا د کورنیو چارو وزارت هم په بغلان کې د نامسؤول وسلوالو ډلو حضور تاییدوي. کسان چې دوی اتهام پی وارد کړی دی هغه زموږ تر جدي تعقیب لاندې دي. یو څه چې صراحت پیدا کړي هغه دا دي چې کورنیو چارو وزارت به پولیس به هیڅ زورمند ته د دې مجال نه ورکړي چې هغه د قانون په مقابل کې خنډ واقع شي. په ملي شورا کې د بغلان استازي وایي د دغه ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې نامسؤوله وسلوالې ډلې پراخ حضور لري. دوی مرکزی حکومت د نامسؤولو وسلوالو ډلو د فعالیتونو په مخنیوي کې پاتې بولي. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. امرسن مننګاکوا د زمبابوې د ولسمشریزو ټاکونکو ګټونکي وپېژندل شو. دا په داسې حال کې ده چې نیلسن چامیسا د مننګاکوا اصلي رقیب د زمبابوې د ټاکنو ګټونکي ځان اعلان کړی و او وایي چې دغه پایلې به نه مني. آخوا د مننګاکوا سلګونه پلویانو واټونو ته راوتلي او دغه بریا یې په نڅاګانو سره ولمانځله.
د زیمبابوې د ټاکنو کمیسون امرسن منان گاگوا د دغه هیواد د راتلونکي ولسمشر په توګه اعلان کړی دی. د دغه هیواد د ټاکنو کمیسون وایي امرسن منان گاگوا په ټاکنو کې 50.8 سلنه رایې ترلاسه کړې دي. په ولسمشیزو ټاکنو کې له زانو پی ایف ګوند نه امرسن منانگوا له نیمایي سلنې ډېرې رایې ترلاسه کړې دي. نوموړی د زیمبابوې د ولسمشر په توګه ټاکل شوی دی. خو نیلسن چاسیما چې د ټاکنو د پایلو له اعلان وړاندې ځان بریالی اعلام کړی و وایي دغه ټاکنې مهندسي شوي دي. نیلسن چامیسا په دغو ټاکنو کې 44.3% رایې خپلې کړې او په دویم ځای کې دی. د زانو پی ایف ګوند پرون د رابرټ موګابي په اداره کې و، نن د منانگوا په اداره کې دی. تاسو ګورئ چې دوی په ټاکنو کې لاسوهنه کړې ده. دوی د مخالف ګوند په زورولو سره غواړي موږ کمزوري کړي. بلخوا د منانگاګوا یو شمېر پلویان د نوموړي بریا نمانځي. هو که هغه مناسب کس دی، ځکه چې هغه ته د اضاف ټکی معلوم دی. نوموړی په پخواني حکومت کې ډېره تجربه لري او ننګونې ډېرې ښې درکولی شي. زه هیله من یم چې هغه به هم خپل ماموریت په سمه توګه ترسره کړي. تر دې وړاندې په زیمبابوې کې مخالف ګوند په ټاکنو کې د درغلو یې له کبله اعتراضونه کړي وو. په دغو اعتراضونو کې شپږ کسان وژل شوي وو. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت له قزاقستان سره د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې د سهولتونو د رامنځته کېدو په اړه د یو هوکړه لیک له لاسلیک کولو خبر ورکوي. د دې وزارت د هوکړه لیکونو ریاست د افغانستان او قزاقستان د خصوصي برخې د مسؤلینو د ناستې په پیل کې وایي چې د دغې صنعت لاسلیک د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو او ترانزیټي اړیکو د پراختیا لپاره پیلامه ده. آخوا یو شمېر سوداګر او د صنایعو څښتن د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ پر پراختیا ټینګار کوي. نړیوال سوداګرۍ مرکز د اروپایي ټولنې په مرسته د افغانستان او قزاقستان ترمنځ د سوداګرۍ پراختیا ته زمینه برابروي. بلخوا د دغو دوو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ د پراختیا په موخه د قزاقستان په استانه ښار کې د افغانو او قزاقي سوداګرو ترمنځ یوه ناسته جوړیږي. توقع ما از این نشستی است که دستاوردهای بسیار خوب داشته باشیم و بتانیم موضوعاتی که به فایده تاجرای ما هست ما و موضوعات نهایی بسازیم و استفاده بسیار خوب تاجرای ما از این نشست داشته باشیم. ټاکل شوې ده د افغانستان او قزاقستان د سوداګرو ترمنځ په ناسته کې به شاوخوا 40 سوداګر د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو فرصتونو په رابطه خبرې وکړي. در خلال این برنامه دو طرف سند را تحت عنوان مینوت مورد توافق یا صورت جلسه به امضا میرسانند که او صورت جلسه چارچوب همکاری های دو جانبه در عرصه های مختلف تثبیت میکنه. په منځنۍ آسیا کې قزاقستان هغه هیواد دی چې موږ ډېر لوی بزنس یا تجارت ورسره لرو، نو کوشش کوو چې یو شمېر سهولتونه ایجاد سي دواړه لورو بزنس یا صنعت او تجارت لپاره. په دغه ناسته کې به د ویزو او ګمرکي ستونزو د حل او د دواړو هیوادونو ترمنځ د ریل پټلۍ د پراختیا په رابطه خبرې وشي. اوسمهال د افغانستان او قزاقستان د سوداګرۍ حجم شاوخوا 600 میلیونه ډالرو ته رسیږي. د هیواد په لویو لارو تر اوسه هم د دولت عواید په غیر معیاري ډول راټولیږي. که څه هم چې د اقتصاد عالي شورا کابو یو کال وړاندې په لویو لارو د دولت د عوایدو د معیاري راټولېدو په موخه یو کمیسون جوړ کړی، خو د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې د دې کمیسون چارې تر اوسه بې نتیجې دي. آخوا د مالیې وزارت وایي چې په لویو لارو د دولت د عوایدو د راټولېدو په موخه یې د یو واحد مرکز د جوړېدو لپاره هڅې ګړندۍ کړي دي. خصوصي سکتور نږدې دوه کاله مخکې د لویو لارو په اوږدو کې د ناقانونه پیسو اخیستلو د ستونزې د حل په موخه د حکومت بېلابېلو ادارو ته طرحه ورکړې ده چې پر اساس به یې پر یو واحد مرکز کې د مالی ترانسپورټ او ټولګټو وزارتونو او ښاروالیو له لورې عواید او تعرفې راټولې شي. که څه هم دغه طرحه منل شوې او د مالی وزارت تر مشرۍ لاندې کمیسون ته یې د پلي کېدو لپاره دنده سپارل شوې، خو په عملي توګه تر دې دمه هېڅ هم نه دي ترسره شوي.
بسیار به جدی بحث ها صورت گرفت و اقدامات روی دست گرفته شد. حتی در دو بار جلسه شورای عالی اقتصادی هم هدایت داد، وزارت مالیه را وظیفه سپرد، مسئولیت داد که اینا باید روی ایجاد از این مراکز واحد کار کنند. اما متاسفانه این دو سال میگذرد تا هنوز عملا مراکز ایجاد نشده. اخوا د سوداګری او صنایعو خونوي د ټولګټو وزارت په ترازوګانو کې د عوایدو د راټولولو مسولیت د مالی وزارت پر غاړه ده. د واحد مرکز لاره د عوایدو د راټولولو هدف دا ده چې لیوی خو مونږ لا زیات شفافیت رامنځته کړو او بل خو د ملي سوداګرو لپاره هم سهولت رامنځته کړو. د مالی وزارت د اړوند ادارو سره له نږدې څخه کار کوي تر څو په دغه برخه کې مونږ د غرض د سوداګری او صنایعو خونې د ارزونې پر اساس په لویو لارو کې د سوداګریزو توکو له موټرو څخه 28 ډوله ناقانونه پیسې اخیستل کیږي. د دغو ناقانونه پیسو اخیستل د دې لامل شوي څو د توکو بیې لوړې او سوداګر او هیوادوال زیانمن شي. د حکومت اجرایه ریاست وایي تر راتلونکو درې اونیو به د کورنیو چارو وزارت د تړون کوونکو شرکتونو دا پیسو د ورکړې ستونزه حل شي. د اجرایه ریاست ویاند وایي چې د دې ستونزې د حل لپاره یې د څلورو وزارتونو او خصوصي برخې د استازو په ګډون یو کمیټه جوړه کړې ده. د کورنیو چارو وزارت لسګونه تړون کوونکو شرکتونو مسؤولین وایي چې له 50 کلونو راپدې خوا د کابو 9 میلیارده افغانیو په ارزښت د هغو پروژو پیسې نه دي ترلاسه کړې چې دغې وزارت یې بشپړې کړې دي. اجرایه ریاست وایي د کورنیو چارو وزارت د ودانیزو قراردادي شرکتونو ستونزه به په درې اونیو کې حل شي. د وزیرانو شورا اقتصادي کمیټې د دغو قراردادي شرکتونو د ستونزو داواري په پار د اجرایه رئیس په رهبرۍ یوه کمیټه جوړه کړې ده. هیئت موظف است که هر چه زودتر اینام و معلومات لازم را جمع‌آوری کنه تا یک تصمیم گیری صورت بگیره. اما حدودا تا سه هفته دیگه احتمالا که در این قسمت تصمیم گیری صورت بگیره. د کورنیو چارو وزارت د قراردادي ودانیزو شرکتونو مسؤلین چې د اعتراض په بڼه د پلدت خیمه درولې وایي د دوی د پورونو د پرې کېدو په پار د یو شمېر جوړ شوو کمیسیونونو کارونه بې پایلې وو. بلخوا دغه مسؤلین د وزیرانو شورا د اقتصادي کمیټې له لورې جوړې شوې نوې کمیټې کار ته هیله مند دي. به می خوشبینی است ما قبلا هم یک دفعه که دست و یک سال پیش که رئیس اجرایی دیده بوده، اما در این یک وعده کردن که انشالله ما یک رای حل بر از این مشکلات شما پیدا میکنیم و اولین کاری را که میکنیم اون پیسای میمشانزه که باقی مانده و آنها را در زودترین فساد برای مردم تادیه میکنیم. د کورنیو چارو وزارت په لسګونه قراردادي ودانیز شرکتونه وایي دغه وزارت د بشپړ شویو 312 پروژو پیسې چې شاوخوا 9 میلیارد افغانۍ کېږي نه دي پرې کړي. دا خبرونو دوام. دا شب نبرد سیالیو څلورم پړاو نن شپه د افغانستان، پاکستان او ایران لوبغاړو ترمنځ کابل کې ترسره کیږي. دا سیالی د موبی ګروپ لخوا د ایسلیپسی سازمان په همکارۍ هیواد کې د آزادې مبارزې لوبو د دودو په موخه جوړیږي. دا سیالی نن شپه 9 بجې له لمر او طلوع تلویزیونونو په ژوندۍ بڼه خپریږي. د سمیر الله مخلص پر وړاندې د 2.5 کیلوګرام په وزن ډګر کې سیالي وکړي. خبری ساعت مو په همدې ځای باندې پای ته رسیږي. تر بیا مو په لوی څښتن تلاش پارم.